کوم داسې کوم سیزې چې حلاله وې نه اخروي چې حلاله وې نه اخروي یو لک سوچ به وکم او وکم دا خو یاره ماته ګډړخ کاری داسې کوم سیزې چې سوري بګډېر د خوبت نه تويږي نه دا خوراتا یاره ماته تخ کاری داسې کوم سیزې چې سوري بګډېر د خوبت نه تويږي نه علي شامور داسې کوم سیزې چې سوري بګډېر د خوبت نه تويږي نه دوی بارکه اوراته صفته نشته سوچ وکړه نو سوچ مې به وکړو خو زما علم کې نشته دا زما د علم نه بار خبره ده یو تاسو نه کوم داسې کوم سیزې چې حلاله وې نه اخروي چې حلاله وې نه اخروي یو لږ سوچ به وکړه ها وا وکړه به دا خو یاره ماته ګډړ ښکاری سلام علیکم وعلیکم السلام مرګری سنم دې اورکان اورکان رقم ځای نه پنچ پیړ ایا تاسو ته نه کوم دې جواب بر الله کې دا سي کوم سي دي سوري په ګډیر دي خوبت نه تويږي نه سوچ پیو کم ها وا سوچ پیو کا دا تا تا روټخ کاری سشي لوټا وعلیکم السلام مرګری رقم ځای د منه راي ها ها نوم دې سره حمزه حمزه یو تاسو ته نه کوم دې جواب بر الله کې دا سي کوم سي دي سوري په ګډیر دي خوبت نه تويږي نه علي شامور ها یو تاسو ته کوم درې جواب بر الله کې دا سې کوم سیزه چې سوري بغډیر دی خوبت نه تويږي نه او به پکی کنه او به کی تويږي نه خو سوري بغم ډیر دی سرو با وجود نه وبنه تويږي دا سې کوم راځه سټیفان چې کم نه نه وتی نه نه وعلیکم السلام مرګری سنم دې لقمان مینم دې نوم کم ځای شاه منصور یا ها شاه منصور یو تاسو ته کوم دې جواب بر الله کې دا چې کم سي دې چې سوري په ګډېر دې خوبت نه توي گینا هرور دا ته ها دا ته بده نشته یار سوچ پیو کا نشته ورور بل سلام علیکم وعلیکم السلام مرګری نوم دې سره شایان شایان رقم ځای د پاکستان پاکستان کې رقم ځای پاکستان کې ثواب ہے ثواب ہے کې بیا رقم ځای د کرنل شیر کلی د کرنل شیر کلی یو تاسو د نکم د دې جواب بر الله کې دا چې کوم سیز دې رستا استعمالې بل سو پته نشته السلام علیکم وعلیکم السلام مرګری سنم دې نما شهریار شهریار رقم ځای ز چار باغ اوسیدونکو ها ها یو تاسو د نکم د دې جواب بر الله کې دا چې کوم سیز دې سوري بغډیر دی خو بده نه توي ګینه دته جواب نشم درکول یو دا بوسه نه کوم دری جواب بر الله کې دا سې کم سي دي چې سوري بغډېر دی خوبت نه توي گی نه سوري بغډېر دی خوبت توي گی ها وا ټینکای ټینکای وعلیکم السلام مرګری سنم دې احسان الله احسان الله رقم ځای د کیم ها کیم یو تاسو ته نه کوم د دې جواب بر الله کې دا چې کوم سیزه چې سوري په ګډیر دی خوبت نه توي گی نه دا د علي شمور السلام علیکم وعلیکم السلام مرګری سنم دې مونا خان مونا خان مونا خان رقم ځای ثواب ہے ها یو تاسو ته نه کوم د دې جواب بر الله کې دا چې کوم سیزه چې سل راځي نه نن نه جی بابو لا دا کار دا سی یو تاسو ته نه کوم د دې جواب بر الله کې دا چې کوم سیز چې سوري بغډېر دی خوبت نه توي گی نه دا خوراتا یاره ماته تخ کاری وعلیکم السلام مرګری رقم ځای پنج پیر نوم دې سره احمد عثمان احمد عثمان یو تاسو ته نه کوم د دې جواب بر الله کې دا چې کوم سیز چې ګرځي په یو خپو درې بدرې خو دا چې ما دا دا چې صفات لګي سوچ وګه ډنګورای علي شاه ڈانگورہ السلام علیکم وعلیکم السلام مرگری رقم ہے دزیدی یو تاسو ته نه کوم د دې جواب بر الله کې دا چې کوم سیز چې سوري بغډیر دی خوبت نه توي گی نه دالی شامور السلام علیکم وعلیکم السلام مرگری سنم دې فیض علی فیض علی رقم ځای نه راغ ما نه راي نه جی ما نه راي نه تاسو ځان سره بللا واړه راوستې دي 14 اگست مناول دي راوستې دا ټول خرویونه دي ورونه دي او د چم ماشومان دي ټول بس ما راځي چې چکر لاه بوزم ان شاه منصور ټاون ته مې راوستل بس دا من سره خپل پکنیک پوینټ ته او ماشومان دي بس مزي اخلي 14 اگست انجای کوي
حاجی حاجی ډیر مننه یو مزاحیه غونډه کې تاسو ته نه کوم د دې جواب بر الله کې دا څه کم سیزه چې سوري به ګډیر دی خو به نه تويږي نه دوی بارا کې اوراته څه پته نشته سوچ وکړه سوچ مې به وګورم علم کې نشته دا زما د علم نه بار خبره ده